disant agir sur la base de correspondance. مخبر یو چې ځنی ملکونه وایي چې دوی په خپل ملک کې د سفیرانو د کار د پاتې رسولو لپاره د خاغلی السان او اتار لخوا پر لګل شو یو خاتونو عمل کوي. د سیشن به پورز حکومت په یو اعلامی کې وویل چې د هغو ملکونو سفیران به وشړي چې د باګبو لخوا د ټاکل سوو کسانو سره روابط قطع کړي. پرون وختي د لویدیز افریقا د درې ملکونو جمهور رئیسان ابیجان ته د دې دپاره ورغلل چې له جمهور رئیس باګبو نه وغواړي چې د تیرې میاشتې د انتخاباتو پایلې ومني او واک پریږدي، که نه د لویدیز افریقا د عسکرو په زور به له واک نه لرې کړای سي. باګبو او اواتارا دواړه ادعا کوي چې د نومبر د جمهوري ریاست انتخابات یې ګټلي دي. نړیوالې ټولنې لکه افریقایي اتحاد او ملګرو ملتونو ښاغلی اواتارا د دغو انتخاباتو ګټونکی ګڼلی دی. د زیاتېدونکي بحران د یوې بېلګې په توګه د سې شنبې په ورځ یوې ډلې خلکو د ملګرو ملتونو پر یوه کاروان حمله وکړه. یو امنیت ساتونکی یې زخمي کړ او یوه موټر ته یې اور ورته کړ. یو عیني شاهد د پیښې حال وایي: کله چې د ملګرو ملتونو څلور ټانک دلته راورسېدل، غوښتل یې چې تیر شي، خو ټول خلک تیار وو، ټول راووتل او موږ دوی دې ته اړ کړل چې بیرته خپلې قرارګاه ته ستانه شي. دوی باید بیرته لاړ شي، زموږ نه دي په کار. د ملګرو ملتونو د عاج د ساحل ماموریت د ښاغلي باګبو دا غوښتنه رد کړې چې دوی له ملک نه ووزي. ملګري ملتونه وایي د جمهوري ریاست د انتخاباتو راهیسې 170 تنه په جګړو کې وژل شوي دي. د ملګرو ملتونو د سوله ساتنې ماموریت له 8 کلو راهیسې د عاج په ساحل کې د کورنۍ جګړې راوروسته دغلته د امنیت د نیولو دنده لري. سالم مندوخیل، امریکا غږ، واشنګټن.